شاركوا هاي تماشكوا PTI إمرأة رجال نساء بشمار إمرأة رجال نساء إمرأة رجال نساء رهانة يشاركوا هاي تماشكوا رهانة يشاركوا هاي تماشكوا رهانة يشاركوا هاي تماشكوا رهانة يشاركوا هاي تماشكوا هاي PTI باكستان عمران خان باكستان عمران خان قول بجايقة باكستان عمران خان رهان خان رهان زب خان بشمار إمرأة رجال نساء إمرأة رجال نساء قول بجايقة باكستان عمران خان قول بجايقة باكستان عمران خان رهانة يشاركوا هاي تماشكوا رهانة يشاركوا إمرأة رجال نساء إمرأة رجال نساء لك اشتاق وين ولو ايه تاسو نشاطش المأمورين PTI شرميش ما اسمع فيك انا غزال بشمار شرمين سب شكيدا پولیس جرګان ولاړ دي موږ هغه برګر شاته روان چې دا ورسېږي دلته بل وځو په یو لښکر ورو نه آیته شپه کسان ولاړ دي چرته ولاړ دي تاسو ته ګټ شاته ورسېږي کنه تاسو خپل کیمرې آن کړئ چې سماله پولیس داله وایي چې حاضر بچاوار کړي یا بل بچاوار کړي چار شی په ریکارډ تاسو لري نه کوو تاسو چاوارې نه کوي کنه نه بس خپل منزل ته رسو په بلاک صبر کو یا مرګ له غوندره راځي چې وکړه چې صبر کو چې کسان اورسي صبر کو اور بالله ورادي سيده كلمه یو منډه به وي یو منډه ها
चेयरमैन तरह को चेयरमैन साहब वो या अल्लाह खैर की ये तमाशा कवा عمران خان درجة النساء بشمار بشمار عمران خان درجة النساء بشمار بشمار عمران خان درجة النساء بشمار بشمار عمران إشارة كوا بيا تماشا كوا